سلامونه دا هیواد رادیو ټلویزیون څخه د 12 بجو وروسته یو مهم خبرونه تمه وزای سمتي هر کلی کوم. د افغانستان د سولې عالی شورا رئیس او د ملي محاذ ګوند رهبر پیر سید احمد ګیلانی د سلورت یکلنو په امر پرون شپه په کابل کې عمر. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی او یو شمیر نورو مقاماتو د پیر ګیلانی مړینه د سولې پروسې او ټول افغانانو لپاره ضایع بللې او ویلی دی چې پر ځای دا ځای بتل په تش پاتې وي. د ارګمړی په یو بیان کې راغلی چې ښاغلی ګیلانی له حزب اسلامي سره د سولې خبرې بریالۍ پای ته رسولې او افغانانو په یو حساس وخت کې خپل لاسې رهبر له لاسه ورکړی. د کورنیو چارو وزارت افغانستان کې امنیت ټینګښت لپاره د امریکا د ملاتړ پر دوام ټینګار کوي. د دغه وزارت چارواکي وایي افغانستان لا هم جدي ننګونو سره مخ دی چې پر وړاندې د مبارزې لپاره د امریکا له نوي ټاکل شوي ولسمشر څخه غواړي د افغان دولت د مخالفو وسلوالو د اصلي پناه ځایونو له منځه وړلو کې جدیت ښکاره کړي. سربیره پر دې کورنیو چارو وزارت وایي تېر یو میاشت کې ملي پولیسو له پوځ سره د بېلابېلو ګډو عملیاتو پایله کې توانېدلې پراخې سیمې د وسلوالو له شتون څخه پاکې کړي او مخالفینو ته درنه مرګ ژوبله ورواړوي. ډونالډ ټرمپ د امریکا 45 ولسمشر په توګه د جمعې په ورځ د وفادارۍ لوړه وکړه. د متحده ایالاتونو نوې ادارې د امریکا د سرحدونو خوندیتوب او د دغه هیواد د کورنۍ سند پیوړی کولو ترڅنګ ویلي داعش او نورو تروریستي ډلو ته به ماتې ورکوي او دغې موخې ته د رسیدو لپاره به ګډ تهاجمي او پوځي عملیات په پام کې ونیسي. په همدې حال کې کورنیو چارو وزارت وایي افغانستان لا هم جدي ننګونو سره مخ دی چې پر وړاندې د مبارزې لپاره د امریکا له نوي ټاکل شوي ولسمشر څخه غواړي د افغان دولت د مخالفو وسلوالو د اصلي پناه ځایونو له منځه وړلو کې جدیت ښکاره کړي. نیاز است که نه تنها امریکا بلکه اکثریت کشورهای دنیا که در 16 سال گذشته با ما بودن این همکاری و حمایتشان ادامه پیدا بکنه تا ما شاهد یا قربانی تروریسم بین‌المللی نباشیم. سربیره پر دې نوموړی وایي دغه وزارت دا مهال یو لړ مشخص پروګرامونه طرح کړي چې پر اساس به شل کاري ډلې بېلابېلو ولایتونو ته د سفر په ترڅ کې د پولیسو ځواکونو پرسونل وارزوي او د خیالي پولیسو ستونزه به هواره کړي. هغه زیاتوي د امنیتي پولیسو د اظهاراتو او نظارت کچې لوړولو لپاره هم هڅې پیل کړي او راتلونکي کال کې به له هیواد څخه د دفاع لپاره امنیتي تدابیر زیات کړي. ښاغلی صدیقي وایي تېر یو میاشت کې ملي پولیسو له پوځ سره د بېلابېلو ګډو عملیاتو په پایله کې توانېدلي پراخې سیمې د وسلوالو له شتون څخه پاکې کړي او مخالفینو ته درنه مرګ ژوبله واړوي. عملیات هایی را که پولیس ما انجام دادن در ولایت های مختلف با ویژه در این ولایت ها ما نتایج هم به دست آوردیم. نتایج مهم است، نتایج است که باعث شده تا دشمن همچنان در زمستان زیر فشار قرار بگیره و آسیبی که برشان رسانده شوه او یکی از اهداف اساسی است. امیدوار هستیم که همچنان عملیات های ما نتایج خوبی داشته باشه. د هغه په وینا امنیتي ځواکونو یوازې جدي میاشت کې له وسه وضعیت عملیات ترسره کړي چې سلګونه مخالفینو ته مرګ ژوبله اړولې ده. ښاغلی صدیقي وایي په ننګرهار کې د داعش ډلې نفوذ مخنیوي لپاره هم پراخ عملیات طرحه کړي دي. یکی از اهداف اساسی است تا داعش همچنان زیر فشار عملیات های ما قرار بگیره. عملیات های زیاد را اندازی کردیم. بخش اساسی عملیات ها ایست تا داعش نتانه که به نقاط مختلف دیگه از ولایت ننگرهار و بیرونتر از ننگرهار اینا فعالیتشان گسترش پیدا بکنند. سره له دې چې امنیتي چارواکي په هیواد کې د امنیت تامین او راتلونکي پسرلي کې د طالبانو د فعالیتونو مخنیوي لپاره د مشخصو پروګرامونو جوړولو خبره کوي، خو لکه څنګه چې لیدل کېږي تر بل هر وخت زیات امنیتي وضعیت ترنګلی او د افغانستان د روانې جګړې ملاتړ کمزوری شوی دی. یو شمیر کارپوهان وایي طالبان په افغانستان کې د امریکا له پوځي رول وروسته ډیر پیاوړي شوي دي. دا کونړ د سولې شورا رئیس او ځینې نور قومي مشران په دغه ولایت کې د داعش ډلې له جلب او جذب شکایت کوي. دا کونړ امنیتي چارواکو تازه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو پخوانی یې تایید کړي وو چې د داعش ډلې جلب او جذب په ځینو سیمو کې په پټه روان دی. د افغانستان دفاع وزارت ویلي که داعش ډلې یا نور وسلوال مخالفین په هره سیمه کې سر پورته کړي افغان پوځیان به یې وځپي.
دا د خاور امنیتی چارواکي وایي چې تاجکستانی سرحدي ځواکونو دغه هیواد ته پر اوښتونکو افغان قاچاقړونکو برید کړی او څلور تنو ته یې پکې مرګ ژوبله اړولې ده. چارواکي زیاتوي چې د نشه یي توکو یو ډله قاچاقړونکي له آمو سیند څخه پورې غاړې تاجکستان ته اوښتي وو چې د هغه هیواد د پوله ساتونکو ځواکونو په ډزو کې دوه کشان وژل شوي، دوه ټپیان دي، دوه تنه لا درکه دي او نور هم تښتېدلي دي. دا ایسایا د پنګونې د ملاتړ اداره د تجارت په وزارت کې له مدغم کېدو سره سوداګریزې ستونزې راکمې شوې دي. د هلمند د تجارت او صنایعو ریاست چارواکي وایي پخوا به سوداګرو له ایسا او تجارت وزارت څخه د خپل فعالیت دوه جوازونه اخیستل چې تر دې وروسته به سوداګرو ته دا ستونزه نه وي او له یو جواز سره به خپلې ټولې چارې د اصولو له مخې پرمخ بیایي. د نور ولایتونو په پرتله په هلمند کې سوداګر ډیر کم دي. اکثره په کندهار او کابل کې خپل سوداګری د چارې مخ ته وړي. د وروستۍ نامنوې له امله د هلمند ګڼ شمېر سوداګرو خپلې سرمایې او ځینې وسایل له هلمند څخه وویستل چې ځینو یې نامنی او ځینو یې دولت له ناسم مدیریت څخه شکایت کاوه. په هلمند کې د تجارت او صنایع رئیس انجینر نظر محمد رحیمی وایي سره له دې چې د هلمند زیات شمېر سوداګرو خپلې سرمایې مسؤولو ځایونو ته انتقال کړي، خو بیا هم ځینې کوچني تجارتونه اوس هم فعال دي. د زیاتوي مخکې د ایسایا د پانګ اچونې د ملاتړ ادارې له لورې سوداګرو ته د تجارتي فعالیتونو جواز توضیح کاوه چې له یوې خوا د شرکتونو په وړاندې لوی خنډ وي او له بلې خوا د ایسا اداره د تجارت او صنایع وزارت سره موازي اداره وه چې د دې دوو ادارو د رقابت له امله سوداګرو زیان لیدی. د ایسا اداره په وزارت تجارت پورې مدغم شوله او اجراءات چې کېږي د جوازونو په مورد، د صنعتي پارکونو په مورد، هغه ټوله د تجارت صنایع د جوازدهی او د مالکیتای فکری ریاست تر عنوان لاندې هغه اجرا کیږي. د زیاتوي اوس د یو منظم او شفاف سیستم له لارې ټولو سوداګرو ته د یوې ورځې په جریان کې د کار جواز او نور هغه اسناد ور جوړوي چې یو سوداګریز شرکت ته اړین وي. په دې وروستیو کې د ایسا ادارې په هلمند کې د سوداګرو لپاره یو صنعتي پارک د توزیع چارې هم پیل کړې وې، خو بیا نیمګړې پاتې شوې. د تجارت او صنایع رئیس وایي اوس به هغه ستونزه د یوه حد تر ټاکلو وروسته حل کړي. خو مشکل په هغو کې لکه څنګه چې په هغه وخت دا دوی دا کار کاوه، د دغه مځکې قیمت، د مځکې قیمت خو نه دی ځکه په پارک صنعتي کې مځکه مفته ده، د خدماتو په نامه دوی پیسې اخیستلې، په نامه د $1000 په جریب باندې اخیستلې په دغه نامه دوی. د هلمند غونډې ناامنه ولایت کې د سوداګرو کار ډیر سخت وي. دلته سوداګر له کندهار، کابل، علاوه پاکستان او ایران څخه سوداګریستو کې لشکرګاه ته انتقالوي. دا پروان معلولین په ادارو کې د کومارنې د ودانیو په طرح او ډیزاین کې د دوی ستونزې د هیرولو، په حج کې د ونډې نه ورکړې او نورو برخو کې د دوی د حقونو له سرغړونو شکایت لري او شکایت کوي چې چارواکو د دې قانون د ځینو مادو عملي کولو ته پاملرنه نه ده کړې. دا پروان ولایتي چارواکي د دې ستونزې یو برخه مني، خو وایي هڅه کوي چې له قانون سره سم د معلولینو لپاره ټولې اسانتیاوې برابرې کړي. او دا کرکټ له ډګر څخه د افغانستان کرکټ بورډ تمه کوي چې سخ کال د کرکټ د نړیوالې شورا بشپړ غړیتوب ترلاسه کړي. دا کرکټ بورډ مرستیال عزیز الله فضلي د رسنیو سره په ځانګړې مرکه کې د افغان ټیم وروستۍ بریاوې د بشپړ غړیتوب د ترلاسه کولو لپاره ټول اړین شرایط پوره کړل او هیله ده چې د کرکټ نړیواله شورا په دې اړه جدي اقدام وکړي. دا ښاغلي فضلي په خبرو کې د کرکټ د نړیواله شورا لخوا د دویم درجه هیوادونو ترمنځ د صحرا جام ګټل د افغانستان لپاره د بشپړ غړیتوب په خاطر غوښتنه لاغښتلې کړې. هرات کې کوچیان د چارواکو دوګونی چلند څخه کړیږي. د دې ولایت د کوچیان امریت چارواکي وایي کوچیان له ګڼو ټولنیزو او اقتصادي ستونزو سره مخ دي. دوی وایي هم یې مالچرونه غضب سوي او هم یې اولادونه زده کړو ته لاسرسی نه لري. د هرات ولایت شورا هم د کوچیانو ستونزې مني او په دې برخه کې له دولته د کوچیانو د ستونزو د حل غوښتنه کوي. دا هرات په 15 ولسوالۍ کې کوچان میشتي چې له تیرو څو کلونو راهیسې مالچرونه د زورواکو له لورې غصب شوي او د ژوند دایره ورباندې تنګه کړې ده. د کوچانو رئیس د هرات په 15 ولسوالۍ کې د کوچانو لخوا د دولت مخالف ډلو شتون تاییدوي او لامل یې د دولت دوه ګونی چلند په ګوته کوي. خواسته از نو همی است که بتوانن اونام هم در سهم در خود ریاست ها و در پست های کلیدی داشته باشن و میگم ما هم از این مردم هستیم، ما هم میتونیم به مردم خدمت کنیم، ما هم میتونیم با دولت همکار باشیم.
دا کوچانو امیر محمد عارف ساغزی چارواکی له کوچانو سره په دوګونی چلن تورنوي او وايي دغه قشر له ګڼو ټولنیزو او اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي. سواره کلی بابا ته ما ور دغه پروش کار سره کنټرولارم رئیس صاحب جمهور ته ما ور رئیس صاحب د کوچانو سره ظلم شوی د کوچانو سره ستم شوی دي. هغه کوچانو ورونه چې نه راځي دغه چې اجازه ده چې هغه مخاول اما جناب ولی صاحب کومه خاص هغه وایي د ملي یووالي حکومت د کوچانو ژوندانه د شوالي لپاره ګڼې ژمنې کړې خو پر خپلو ژمنو یې عمل نه دی کړی. نوموړی وایي کوچان د څښاکو اوبو صحیح خدماتو او زده کړو ته لاسرسی نه لري. در کونزه ولسوالي خصوصا در هفت ولسوالي سرحدي عدس زورمنده تمام اراضي به اصطلاح بگم ایسه ممنونیه سرحدي را مورد کشت و زور و به هر حتی حساب کنی اینا گرفته بودن مجبوری که خود بزرگان در مقابل زورمندار ایستاده شد. دا هرات د ولایتي شورا رئیس کامران علیزی هم د کوچانو ستونزې منی او له دولت غواړي چې د کوچانو له باسواد کسانو څخه په دولتي ادارو کې کار واخلي او د دوی لپاره سیار کلینیکونه شونځي او د شاک اوبو زیرمې برابرې کړي. وایي چې د کی په عیار نه چې ضرورت به بیان است ما نه نمیتاریم که چشما خورو کود کنه مزلده که کسان واره که میگه ولا ما نده ما در کوچه هم در بله در امان در کوچه ها گروپ های مسلح در کنزه ولسوالی ما در اصلا کوچه سوک نمیسی در کوچه در جا پشتا ندر کنه چه پدیه دقیقه که کوچه در کنه یو حق وار پر ولسوالی در مامور وار که چه کوچه اکسریت پاکر ولسوالی در یا ولسوال در کوچه نمی ایه کوچه هم در دی وطن بچه در دی افغانستان دی. دا هرات د کوچانو امیرات چارواکی وایي څو ځلې د کوچانو ستونزې لاړوند ادارو سره شریکې کړي خو هغوی په دې اړه کوم اقدام نه دی کړی. د هرات په ګډون په فراه غور او بادغیس ولایتونو کې ګڼ شمېر غرونه او درې شته چې د کوچانو ژمنې او پسرلنې مینې پکې دي او په زرګونه کوچان پکې د حیواناتو په روزنه باندې بوخت دي خو وچکالي او د زورواکو له لورې د کوچانو مالچرونه غصب هغوی له ګڼو ستونزو سره مخ کړي. د هرات د والی وایان جیلانی فرهاد قسم د کوچانو ستونزې تر یو حده پر ځای بولي خو زیاتوي هڅه کوي چې د کوچانو لپاره سیار کلینیکونه او ښوونځي رامنځته کړي. عبدالرحمن کاکړ هیواد نړیوال تلویزیون هرات. او رسنۍ خبر هم د اوکراین چارواکو د امریکا متحده ایالاتونو له جمهور رئیس غوښتي چې پر روسیې باندې بندیزونه خوندي وساتي. د اوکراین دفاع وزیر لا ترامپ غوښتي چې له اوکراین سره سیاسي او پوځي مرستو ته هم دوام ورکړي. نوموړي په یو ځانګړي مرکه کې وویل چې له اوکراین څخه د امریکا سیاسي ملاتړ ډیر مهم دی. هغه ویلي چې روسیه به هڅه وکړي څو د اوکراین ډیرې برخې ونیسي و آن د ناټو پر یو غړي حمله وکړي. له عملتیا څخه مننه. دا د دې ګړې وروستي او مهم خبرونه تر بیا هم په پاک څښتن سپارو.